افغان ځواکونو ته له پاکستان سره د شخړې پر نه جوړولو سپارښتنه. د هند غوره لیګ سیالیو ته د دوو افغان لوبغاړو پیرل کېدل. او عراق ته د امریکا د دفاع وزیر سفر سره هممهاله عراقي ځواکونه د موصل وروستۍ برخې ته ننوتي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1315 کال د کب میاشتې دویمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د فبروري میاشتې له 6 نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. د افغانستان حکومت افغان ځواکونو ته لارښوونه کړې چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې دې داسې اقدام نه کوي چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د شخړې لامل شي. د حکومت اجرایه رئیس وایي په سیمه کې د ترهګرۍ د ګواښونو له امله راپورته شوې ستونزې د دولتونو له لورې د یو بل په ګواښلو سره نتیجه نه ورکوي، بلکې د عبدالله په خبره اړتیا ده چې دولتونه له ترهګرۍ سره صادقانه مبارزه وکړي. عبدالله عبدالله وزیرانو شورا ته وویل هغه ترهګرۍ ډلې چې پاکستان یې په افغانستان کې د پټېدو ادعا کوي، همدغه ډلې د پاکستان تر ملاتړ لاندې د افغان طالبانو سره په همغږۍ فعالیت کوي. په سند ایالت کې د تیرې اونۍ له پیښې وروسته پاکستان پر کونړ او ننګرهار ولایتونو د توغندوی بریدونو او د ډیورنډ په اوږدو کې د لارو پر بندولو سربیره د رسنیو پر مټ ځینې داسې پارونکي تبلیغات کوي چې ګڼې د افغانستان پر ځینو سیمو یې ځمکني او هوایي عملیات کړي. خو د حکومت اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي په سیمه کې د ترهګرو د ځپلو او د ترهګریزو فعالیتونو د مخنیوي لپاره د ګواښ د ژبې کارول ګټه نه کوي، ځکه د عبدالله عبدالله په وینا کومو ډلو چې افغانستان پاکستان او ټولې نړۍ ته یې ګواښ متوجه کړی یو وخت د پاکستان لخوا رامنځته شوي او لا یې هم د اسلام آباد لخوا ملاتړ کیږي. گروه‌های تروریستی دیگه هم که ادعا میشن در بخشی از نقاط افغانستان جا گرفتن، اونا هم در تبانی با طالب ها کار میکنن و در نقاطی که طالب ها متاسفانه در روجه تسلط دارن این گروه هم جا گرفتن و تحت حمایت طالب ها هستن و استفاده از تهدید، استفاده از شیوه تهدیدآمیز این نتیجه هم نمیده و مسیر منحرف میسازن. عبدالله عبدالله در دوشنبه پورس وزیرانو شورا تا ویل پتی روش پړسو کلونو کې په سیمه کې د ترهګرۍ پر وړاندې جګړې او د ترهګرو ډلو د فعالیت او تمویل ځای ته پکتو ټول نړۍ په دې پوهیږي چې په افغانستان کې د ترهګرو د شتون په تړاو د پاکستان ادعاوی هیڅ حقیقت نه لري. افتخار افغانستان داشته که هیچ وقت در هیچ زمان و در هیچ فرصتی تروریسم به حیث یک وسیله پیشبرد سیاست خارجی مجاز ندانسته، استفاده از تروریسم و استفاده از گروه های تروریستی ره و هیچ تفکیکی هم افغانستان قائل نشده بین گروه تروریستی و گروه دیگه تروریستی. د پاکستان پوز خپلو ځواکونو ته امر کړی چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې هر هغه مسافر دی په نښه کړي چې غواړي د ډیورنډ له کرښې واوړي. خو د افغانستان حکومت بیا افغان ځواکونو ته لارښوونه کړې چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې دې له داسې کړنو لاس واخلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شخړې لامل کیږي. به نیروهای امنیتی ما دقیق رهنمود داده شده که هیچ کاری که سبب بالا شدن تشنج در ساحه دو طرف خط شوه اقدام نکنند. البته دفاع از سرزمین وظیفهشان است و در دفاع اینا حق دارند که دست به اقدام بزنند. د پاکستان لوی درستیز د دوشنبه په ورځ پر اولپنډۍ کې د پاکستان د پوز لوړپوړو جنرالانو سره په امنیتي غونډه کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په مخه د ګډ میکانیزم د جوړولو په مخه د افغانستان له وړاندیزه هرکلی وکړ او پاکستانی پوځیانو ته یې لارښوونه وکړه چې هڅه دې وکړي تر څو له افغان ځواکونو سره په همغږۍ د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې پوځي اقدامات ترسره کړي. افغانستان پاکستان ته د 15 تیاتر هغرو او دوه ډیر شروزنیزو مرکزونو لسته استولای دی.
دا بهرنیو چارو وزارت د وی خبر پانه په خبرولو ویلي چې په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر پاکستانی چارواکو ته یاد لست پرلې او لغوی غوښتي چې د دغو مرکزونو پر وړاندې ګام پورته کړي. خبر پانه کې راغلی چې په دغه لیک کې د طالبانو رهبری شورا او د حقانی شبکې په ګډون د نورو جنګیالیو ډلو د 15 اتیا غړو نمونه هم په ګوته شوي چې اسلام آباد یې باید ونیسي او کابل ته یې وسپاري. د بهرنیو چارو وزارت زیاتوي چې د دغو لستونو پر وړاندې پاکستانی چارواکو ابتدا مثبت غبرګون ښودلی. افغان حکومت وایي که په افغانستان کې تاوتریخوالی همداسې دوام وکړي دوی به د جنګیالیو ډلو او ملاتړو پر وړاندې د بندیزونو لګولو لپاره د نړیوالو میکانیزمونو استفاده وکړي. له دې دمخه هم افغانستان یو لست پاکستان ته سپارلی و چې په غبرګون کې پاکستان هم ورته لست افغان لوري ته وسپاره. دا کرکټ ملي لوبډلې دوه لوبغاړي د هند غورالیک ته په لوړه بیه وپیرل شول. د هند د سږکال غورالیک ته 15 افغان لوبغاړي وړاندې شوي وو چې راشد خان په 40 میلیونه او نبی ساحل په 3 میلیونه هندي روپیو د حیدرآباد سنرایز لوبډلې اخیستی دی. د افغانستان کرکټ بورډ عوام هیوادوال د ورزش په برخه کې دا یو مهم پرمختګ بولي او تمه کوي چې نور افغان لوبغاړي هم په نړیوالو لیکونو کې وپیرل شي. د ورزش په ډګر کې د افغانستان د کرکټ بل بې ساری پرمختګ. دا ځل دوه افغان لوبغاړي د هند په غوره لیګ کې په لسګونو میلیونو هندي روپۍ واخیستل شول. د هند د کرکټ د غوره لیګ IPL سیالۍ د نړۍ مشهوري سیالۍ دي چې سږ کال پکې د لومړي ځل لپاره 15 افغان لوبغاړي شهزاد محمدي ازغرستان اکزای، راشد خان، نبی ساحل او دولت زدران د بولۍ لپاره وړاندې شوي وو چې راشد خان او نبی ساحل پکې وپیرل شول. د حیدرآباد سنرایزرز لوبډلې راشد خان په 40 میلیونه او نبی ساحل په 3 میلیونه هندي روپۍ واخیست دي. سولد فور 400 لک. ثانک یو وری مچ دی هپی افغانی بولر. د افغانستان کرکټ بورډ دا یو ملي لاستراوډنه بولی وای د لومړي ځل لپاره به افغانان خپل ملي اتلان د هند په غوره لیګ سیالیو کې وبیني. د اول ځل لپاره IPL سیالیو کې واخیستل شو. نبی ساحل په 10 لک هندي کلدار او راشد ارمان په 400 لک هندي کلدار چې دا د دوه درجه ملکو اسوسییټ ملکو لپاره اول ځل لپاره څوک سی پیل ته ځي یو ډیر غټ رقم ده. نو دا د کرکټ بورډ لپاره غټ افتخار ده، د افغانستان د خلکو لپاره غټ افتخار ده، ځکه دوی په خپل لیاقت په خپله وړتیا وتوانېدل چې په دې اکشن کې دا قیمتونه ځانته وټاکي. د ملي لوبډلې دغه لوبغاړي وایي هدف یې ټاکلی و چې سږ کال به په IPL کې لوبیږي او دوی ډاډ ورکوي چې د افغانستان نوم به هلته وځلوي. چې په سنرایز کې واکسم د پیسو سو هدف زمانه او زما هدف صرف دا و چې هلته په IPL کې ولوبېږم، د افغانستان نمایندګي وکړم، د افغانستان نوم روښانه کړم هلته. نو انشاءالله زما به کوشش وي چې څومره چانس ماته ملاویږي په لوبډله کې، نو زه خپل ورته خیمه او د افغانستان نوم به روښانه کوم. یو کال کې د افغانستان لوبډلې چې څومره لوبې ګټلې دي او لوبغاړو څومره ښه ځلېدلې دي په انټرنیشنل سطح باندې، نو ټول هم دا امید یو چې انشاءالله موږ به په دې لیګونو کې لوبېږو او ښې لوبې به ترسره کړو. نو زما هم همدا ټارګیټ و چې مطلب ښې لوبې ترسره کړم. په لیګ کې لوبېدل راتلل دا بله خبره، خو موږ ښې لوبې کړې وې ځکه خو راغلو او په دې IPL کې اکشن کې موږ واخیستو. هم هیوادوال هم په دې پرمختګ فرخ وختي. راشد خان، ارمان او محمد نبی ساحل چې د دنیا په خلونډرانو کې حسابيږي او نن په IPL کې واخیستل شو، دا د افغانستان لپاره یو خزیره وو. ډیر د خوشحالۍ احساس کوم او دا د افغانستان د کرکټ بورډ لپاره او د افغانستان د خلکو لپاره یو ډیر غټ لاسته راوړنه ګڼم، ځکه چې که دوغ چرته خو وزریږي ان شاء الله پراتلونکو لیکونو کې لکم چې کربین ویسټ انډیز لیگ دی یک بیگ باش دی، نو دا غي په واسطه دا غي کې به هم نور افغانان واغسل شي. ټاکل شوې د هند غوړه لیگ سیالۍ د روان کال د اپریل پر 15 نیټه پایل او د مې تر 28 د وامه کړی. لدی وړاندې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي د بنگلاديش او پاکستان په غوړه لیګونو کې لوبي دلیدي. د افغانستان د نوې ملي جبهې رئیس وای د سنت رهګریزه پیخه کې د افغانستان تورنیدل غیر معقول کار دی.
د افغانستان د نوې ملي جبهه رئیس وای چې اوس نړیوال په دې قانې شوی چې د افغانستان ضد جنگیالی ډلې پاکستان کې دي او خبرداوی چې دواړه هیوادونه د دغو ترهګرو ډلو پر ضد اقدام وکړي. انور الحق هدی وای د افغانستان په ختیځو ولایتونو کې د پاکستان وروستي بریدونه ښکاره دي او پر وړاندې د حکومت عکس العمل کمزوری بولي. د پاکستان په سیند ایالت کې ورستای برید چې پاکستانی پړه پر افغانستان چولی د دوړو هیوادونو ترمنځ اړیکې نور هم خړی پړی کړي. د افغانستان د نوې ملي جبهې رئیس وایي چې له څو لسیزو راهیسې پاکستان په افغانستان کې خپل مداخلو ته دوام ورکړی او د غلطۍ لورنکارو ډلو ملاتړ کړی. انور الحق هادی وایي چې د پاکستان په سیند ایالت کې شوی برید افغانستان ته منسوبول یو غیر معقول کار دی، ځکه له ترهګرو د پاکستان د ملاتړ مسله ټولو ته ثابته شوې ده. ما پاکستان خو په تیرو څو کلونو کې څو لسیزو کې پاکستان د افغانستان په حق له ډېرې ناروا کړي دي. خدای هغه ډېره علني ناروا ده او ډېره غیر معقوله ناروا ده چې هلته یو تروریستي عمل څه ده کېږي او هغه افغانستان ته رابطه ورکول کېږي او په هغه اساس باندې په افغانستان باندې دوی ګولۍ وري. دا هېڅ توجیه نه لري او غلط شی ده. که په دغه ډول باندې وسي باید افغانستان هر ورځ حق ولري چې پاکستان باندې حملی وکړي. د افغانستان د نوې ملي جبهې رئیس همداراز وایي چې اوس له افغانستان سربیره ټول نړۍ په دې قانې شوي چې پاکستان له ترهګرې ملاتړ کوي او هغو جنګیالیو ډلو ته یې په خپل غې کې ځای ورکړی چې د افغانستان پر ضد جنګیږي. نه یوازې دا چې افغانستان ویلي دي چې د افغانستان په ضد خلک پاکستان کې څه ده نشته دي، بلکې حتی دنیا دا شی ورسره مني. اکثر حتی د امریکې جنرالانو اروپا د ناټو خلکو هم څه دا ویلي دي چې لوی مشکل په د افغانستان کې د دوام د جنگ لپاره دا دی چې په پاکستان کې هغه خلک دي چې ضد د افغانستان باندې رکی فعالیت کوي. ښه دی چې قوای له خط نه دې خواته نه دي راتیرې شوي، ولی دا هم یو بل نوع دی غه دی د تجاوز دی. احادی هم در ازوایی چې په وار وار پاکستان ته د هغو ترهګرو ډلو لستون سپارل شوی چې په دغه هیواد کې خوندې ځالې لري. نوموړی وایي ښه به دا وي چې کابل او اسلام آباد په خپلو هیوادونو کې د یادو ډلو د ځپلو او نیولو لپاره اقدام وکړي. خلاره د حل به همدایي چې که د پاکستان په ضد باندې په واقعي ډول باندې رښتیا د افغانستان نه څوک فعالیتونه کوي او پاکستان ته معلوم وي، هغه باید افغانستان څخه ونیسي. او که پاکستان کې څوک د افغانستان په ضد فعالیتونه کوي او افغانستان ته معلوم اوسېږي، هغه باید پاکستان څخه ونیسي او په مشترک ډول دوی بیا څه کېني چې د دغو خلکو سره په څه ډول حرکت وکړو. متاسفانه چې پاکستان ته څو ځلې دغه هغه ورکړ شوي دي، لستونه ورکړ شوي دي، ولې چندان د افغانستان نوی ملي جبهه رئیس همدارز د افغانستان په ختیځو ولایتونو د پاکستان ورستی بریدونه کراتی رای بولی او د دې بریدونو پر وړاندې د حکومت عکس العمل کمزوري بولی. ملي ثبات ټولنه وای غیر متمرکز نظام د افغانستان په خیر نه دی. د ملي ثبات ټولنې رئیس وای چې په دې وروستیو کې د بهرنیانو او په کور دننه د یوې مشخصې ډلې له لورې د نظام د تغییر هڅې پیل شوې چې دا کار به محلي جنګ سالاران بیا پیاوړي او هیواد به د تجزیې له برخلیک سره مخ شي. د ملي ثبات ټولنه همداراز د بهرنیو سرتیرو شمیر له زیاتوالي سره مخالفت ښیي او وایي چې د بهرنیو سرتیرو د شمیر زیاتوالی به په افغانستان کې جګړه نوره هم زیاته کړي. د غیر متمرکز نظام د رامنځته کېدو په تړاو د بهرنیانو او په کور دننه مشخصو کړیو پر هڅو غبرګونونه او نیوکې ورځ تر بلې زیاتېږي. په دننه دوو کلونو کې د اجرایي ریاست برخلیک لپاره د لویې جرګې په رابللو کې د حکومت تر ناکامۍ وروسته اوس مشخصو کورنیو او بهرنیو کړیو د غیر متمرکز نظام د رامنځته کېدو هڅې پیل کړې. د افغانستان د ملي ثبات ټولنه له اوسني ریاستي نظام څخه غیر متمرکز او یا هر بل ته اړول د افغانستان په خیر نه بولي او وایي چې دا کار محلي جنگ سالاران پیاوړي کوي او هیواد د تجزیې له برخلیک سره مخ کوي. په اوسني حالاتو کې موږ ته غیر متمرکز یا نامتمرکز نظام هیڅ به ګټه باندې نه ده. د یو طرف نه موږ جنگ کې داخلي یاستو، نامنی موجوده ده، بدبختي موجوده ده، جنگ سالاران اوس هم په ځینې مناطقو کې حاکم دي، قومندانان حاکم دي، قومي تجاران حاکم دي. نو موږ په کلکه باندې د دې طرفدار نه یاستو، ملاتړ نه کوو، بلکې غوښتنه کوو د هغو شخصیتونو څخه، د هغو څیرو څخه
چې په دې حالاتو کې دغه موضوعاتو ته لمن وهي بې ثباتي ورسره زیاتی. ظاهرا د غیر متمرکز نظام رامنځته کولو لپاره امریکایي کانګرسمین رو راباکر په دې وروستیو کې افغانستان ته سفرونه کړي او د اروپایي اتحادیې سفیر هم له یو شمېر کورنیو ډلو سره په دې تړاو خبرې کړي. د ملي ثبات ټولنه وایي چې حکومت باید دا ډول حرکاتو مخه ونیسي او له بهرنیانو غواړي څو د افغانستان په چارو کې مداخلې بندې کړي. د بهرنیو ممالکو د استازو بحث ده چې د دې په ځای باندې چې د افغانانو په منځ کې خیر وغواړي، د دې په ځای باندې د افغانانو په منځ کې د یووالي بحث وکړي، عجیبې غریبې اعلامیې ورکوي یا لمن دې موضوعاتو ته وهي. د غیر متمرکز نظام شاهد و، یو ترخه خاطره ترې لرو. په 1990 کلونو کې موږ تاسو لیدل چې په هره کوڅه کې یو قومندان حاکم و، په هر کلي کې یو بدماش حاکم و. د یو کلي نه به بل کلي ته یو افغان سفر نسو کولی. په یو وخت کې به یو افغان د 15 و 4 و 3 جهادي ډلو کارتونه په جب کې ګرځول. بل پلو ملي سبا ټولنه د افغانستان په خاوره د پاکستان راکټي بریدونه غندي او په دې برخه کې د امریکا په چوپتیا ځکه نیوکې کوي چې په امنیتي تړون کې د هیواد له پولو د دفاع ژمنه کړي. ضیاءالحق عمرخیل همدارز وایي چې افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو حضور جګړه زیاته کړې او د نورو سرتیرو د استولو په تړاو پرېکړه به افغانستان کې جګړه نوره هم شدیده کړي. د بهرني قواو زیاتېدل په افغانستان کې مشکل نه حل کوي، ځکه موږ تاسو شاهد وو د 2001 نه تر 2008 یا 9 پورې د 100,000 څخه زیات موږ بهرني قواوې دلته موجود وې. اما د افغانانو مشکل حل نه کړ، اما ستونزه نوره هم زیاته سو. ورسره بهتر دا ده که چیرې قواوې زیاتېږي، د قواوو زیادت په نتیجه کې موږ باید تمرکز بهرنیان نړیوال د افغاني قواوو په تجهیز په تسلیح باندې وکړي. له غیر متمرکز نظام سره د ملي ثبات ټولنې مخالفت داسې مهال دی چې له پلازمینې کابل سربیره په ډیری ولایتونو کې د غیر متمرکز نظام د رامنځته کیدو په غبرګون غونډې شوي او خبرداری ورکړل شوی چې د دې کار ترسره کیدو لپاره اجازه نه ورکوي. په کابل ښار کې پر یو شخصي موټر د پولیسو د ډزو په پایله کې یو تن مړ او بل ټپي شوی. دا وژل شوی کس خپلوان وایي چې د پولیسو لخوا په نښه شوي کسان سهار وختي حمام ته تلل چې پرته له کوم دلیله پرې ډزې شوي دي. د کابل امنیه قمندان وایي چې یاد موټر د پولیسو تلاشۍ ته نه دی درېدلی نو ځکه ډزې پرې شوي، خو عام خلک وایي پولیسو د موټر د ټایرونو پر ځای په موټر کې پر سپرو کسانو ډزې کړې. د دوشنبه په سهار وختي دوه ملکی وګړو ته هغه وخت کابل ښار په درېیم ناحیه کې مرګ ژوبله واوښته چې د پولیسو لخوا په موټر ډزې وشوي. په پیښه کې یو تن ټپي کس وایي چې سهار وختي حمام ته روان و او د پولیسو لخوا پرې ډزې وشوي چې دوه کسان ترې ټپیان شول چې وروسته یې په روغتون کې ساور کړه. از پیش افزی سه تیر می شدیم، از افزی سه دو پشت کوچه تیر شدیم که ما میمدیم می خواستیم طرف خانه بره میمون بودیم. زمانی که لنجر در پشت ما رسید بدونی که درش بگه، بدونی که صدا کنه، بدونی که فایر وایی کنه، مستقیم سر ما شلیک کرد. وقت فایر که فلم برداری شو چیشا میکشه دبین لنجر واز میکنه میبینه دبین شراب است. وقتی ایره از بین برد هرچی بلیاد آدم چی میگم برداری را یکی نیست در شارک مازد. اینه این پشت ما، اینه پشت ما بارت معلوم میشه. دیگه وقت عمر از آمد پیر شفاقان انتقال داد. دیگه دباره می متوفایی بچه خالیم میشه، سکه بچه خالیم است یا شو میمان بودن کتین دیوالا و دوستا. بعد از او خواستم که دم صبح برن سونا، همی سونا رفتن دمی سایه اوزه سه سرشان فایر میشه از پشت سر. دیگه 7-8 مرمی موترشان خورده که این بچه خالیم و آجی ملیار نام داره. باز دریور میخواسته که بگریزه، دریور را گرفتن با همین موتر که فعلا در پشت سرم هسته. بلخواد وجل شوی کسان خپلوان و پولیس سره نیخته کری او دینی شایدان و امنیه قماندانی پوینه دی پولیس و دو رنجر و موتر رو تای هم اور ورته کلی دی. صبح که همی زخمی را ورده بود داخل شفخانه، بعد هم همی زخمی یک تا دو تا بودن، یک تاش فوت کردن، یک تا دیگهشون وضعیتش خوب است. بعد از اینکه فوق کرد چند تا اومدن در داخل شفاخانه سر صدا را انداختن، دیگه حتی پلیس ها را کت سنگ زدن و یک رینجر را دنش بخش آجیل در دادن. دیگه پایین آوردن بیادرش بود، اما بسیار سر صدا میکرد، بیشتر دلیل ما واقعیت برسو. دیگه یک رینجری دیگر دنی دروازه شفاخانه علی آباد با آتش کشیدن. خود کابل امنیه قماندان وای دوی دلمنانه چرنو لمخی یاد موتر دی پولیسو تلاشی تا ندی دریدلی نو ځکه پولیسو پرې ډزې کړي دي. امنیه قماندان وای چې په دې اړه یو پلاوی ټاکل شوی تر څو د پیښې اصلي علت معلوم کړي.
تدابیر ما شدید بوده. ساعت 4:30 بجه یک کرولای سفید که میایه و به چک پوینت استاد نمیکنه و بالاخره فایر از چک پوینت که تیر میشه فایر صورت میگیره. در این فایر یک نفر فوت میکنه و یک نفر هم زخمی میباشه. قرار معلوماتی که ما گرفتیم که پلیس نشه کرده بود در موتر دادسنش، دو بوتل شراب بوده بالای از این موتر غیر ناق فایر کرده در پیشکان و در اینی گپا. بالاخره او مردم را پلیس گرفته، بخاطر یک بررسیش کمیسون تعیین شد. تا نتیجهش معلوم شوه باز با شما شریک میسازم. په کابل ښار کې یاده پیښه داسې معلومه است کی چې سږ کال د تیرو کلونو په پرتله په ښار کې د جنایي جرمونو ګراف لوړ شوی او امنیه قمانده نیوی هره اونۍ په دې اړه لسګونه کسان نیسي. د سوداګرۍ او صنایع وزارت د تجارتي بیلانس کسر راکمولو په هدف د صادراتو ملي ستراتیژي جوړوي. د دې وزارت مسؤلان وایي چې د یادې ستراتیژۍ له مخې به کرنیز او صنعتي محصولات پر مناسب قیمت نړیوال بازار ته د رقابت په هدف وړاندې کړي، څو په تجارتي بیلانس کې په لوړه پیمانه رامنځته شوی کسر راکم کړي. خو د خصوصي سکتور استازي ټینګار کوي چې مسؤلان دې د صادراتو په ملي ستراتیژۍ کې د سوداګرو او پانګوالو اساسي ستونزې د سوداګرۍ او صنایعو وزارت مسؤلان په خپل تازه اقدام کې د خصوصي سکتور لاستازو او یو شمېر سکتوري وزارتونو سره د صادراتو ملي ستراتیژۍ د جوړولو په باب سلا مشورې کوي. د سوداګرۍ او صنایعو وزیر وایي چې د یادې ستراتیژۍ په اساس به کورني تولیدات د وارداتو د تعویض او صادراتو پیاوړتیا په هدف حمایه او پیاوړي شي، څو په تجارتي بیلانس کې پورته شوی کسر راکم کړي. ما به این استراتژی ملی صادرات همه موضوعاتی که سکتور خصوصی گفت یک به یک پورا به این استراتژی در نظر میگیریم و انشاءالله با تدوین همه استراتژی مشکل صادرات افغانستان امیدوار هستم که بتانه میره حل بسازم. د ورته ستراتیژۍ د نشتوالي له امله په هیواد کې ډېری تولید شوي صنعتي او کرنیز توکي په ګاونډیو هیوادونو کې تر پروسس وروسته د یادو هیوادونو په نوم په نړیوالو بازارونو کې پلورل کیږي. د مسؤلانو په وینا د صادراتو ملي ستراتیژي چې د اروپایي ټولنې په همکارۍ چمتو کیږي، له مخې به یاد توکي په هیواد کې دننه پروسس او د رقابتي قیمتونو په اساس نړیوالو بازارونو ته وړاندې کیږي. بسیار مهم است مسئله کمیت. وقتی که ما شما در مارکت دنیا میریم، باید ما مطابق مارکت دنیا کیفیت و کمیت خود را تیار بکنیم. این دو فاکتور. فاکتور سوم که بسیار مهم و تعیین کننده است، قیمت است. با وجودی که شما اگر کیفیت خوبم داشته باشید، کمیت خوبم داشته باشید، اگر قیمت در رقابتی نبود، بازم نمیتونیم رقابت بکنیم. ما باید که قیمت ما رقابتی باشه و زمانی میتونه قیمت رقابتی باشه که ما هزینه تولید پایین بیاریم. و این استراتژی دقیقاً در میراستا کار میکنه. خو خصوصي سکتور د تل په څیر د سوداګرو او پانګوالو پر وړاندې د شته ستونزو پر حل ټینګار کوي، ځکه په وینا یې د یادو ستونزو له امله افغان تولیدات په وار وار له نړیوالو بازارونو مسترد شوي. په ورته مهال اروپایي ټولنه چې د صادراتو ملي ستراتیژۍ په جوړولو کې همکاري کوي وایي د ستونزو د حل تر څنګ یادو ستراتیژي افغانستان اقتصادي بساینې ته نږدې کولی شي. مشکل عمدي دیګره کې سکتور خصوصي صادرکننده ما با ودست پنجه نرم میکنن، نبود استاندارد ها و در نظر نگرفتن استاندارد ها و نبود تصدیق از کیفیت اموال صادراتی ماست. به دلیل از این مشکل چندین مرتبه اموال صادراتی افغانستان از مارکت های مختلف به خصوص مارکت های اروپایی مسترد شدن و به افغانستان برگشتن. دغه مشارکت د سوداګرۍ په برخه کې مهمه لاسته راوړنې لري. راځي لاس ورکو چې افغانستان په دوچه کې له راګیر حالت وژغورو، پر داسې هیواد بدل کړو چې له نړۍ سره راکړه ورکړه ولري، او دا کار د افغان حکومت او خصوصي سکتور په ګډه همکاري شونی دی. دا په داسې حال کې ده چې سږ کال افغانستان د سوداګرۍ په برخه کې له 95% کسر سره مخ دی، او د شنونکو په وینا که د یاد وضعیت د کابو کولو هڅه ونه شي، ښایي په هیواد کې د پانګونې شته فرصت محدود شي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست.
د بریتانیا پارلمان کې د امریکا د ولسمشر ډونالد ترامپ پر سفر خبري روان دي. د بریتانیا د پارلمان غړي نن پر هغه دوه نظر پښتنو خبري کوي چې لږګونو زره کسانو لاسلیک کړي دي. کته هم ګڼ وکیلانو د ترامپ له ورتګ سره مخالفت خودلې، خودوی د پلان شوی دولتي سفر د لغوه کولو صلاحیت نه لري. ترامپ ته دغه سفر بلنه د بریتانیا صدر اعظم د واشنگټن د سفر پر مهال ورکړی و. د امریکا د متحده ایالاتونو دفاع وزیر جیم ماتیس عراق کې د داعش پر خلاف د روانې جګړې درځونې لپاره دغه هیوا تروان شوی دی. هغه له متحده عربي امارات څخه بغداد ته د روانېدو پر مهال ویلي چې د دوی ځواکونه د تیلو لپاره عراق ته نه دي تللي. د امریکا ولسمشر وړاندې ویلي و چې امریکا باید د عراق تیل خپل کړی وای او ښایي بیا دغه موقع ترلاسه کړي. د امریکا د نوې ادارې دفاع وزیر جنرال جیمز ماتیس پر دغه پوز د دندې له پیلولو وروسته بغداد ته لومړی سفر پیل کړی دی. ماتیس غواړي چې عراق کې د دوی په ملاتړ د داعش پر خلاف د روانې جګړې لومړی لاس ارزونې ترلاسه کړي. هغه له متحدو عربي اماراتو بغداد ته له روانېدو وړاندې وویل چې ځواکونه یې په تیلو پسې عراق ته نه دي ورغلي. دا په داس حال کې ده چې د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ 13 جنوري کې د امریکا د مرکزی استخباراتو د ادارې غړو ته وینا کې ویلي و چې امریکا باید د صدام لپاره زول وروسته د عراق تیل خپل کړي وای او خای دا موقع بیا ترلاسه شي. شنون کې وایي ماتیس به د خپل ولسمشر د دغو څرګندونو او د هغه لخوا متحدو ایالتونو ته د عراقي وګړو پر ورتګ د بندیزونو د لګولو په تړاو له سختو پوښتنو سره مخامخ شي. بلخوا د امریکا دفاع وزیر پر داسې مهال بغداد ته ځي چې موصل ښار کې د امریکایي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې ملکي خلکو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دغه هوایي بریدونه د موصل لویدیځ کې د داعش تر کنټرول لاندې سیمو باندې شوي او تصویرونه یې د همدې ډلې وسلوالو د دوی اړوند اماق خبري اژانس باندې خپاره کړي دي. په دغو ویډیوګانو کې لیدل کېږي چې مرستندوی ډلې له هوایي برید وروسته له نړېدو لاستوګنځایونو څخه ماشومان او نور ملکي خلک راباسي. دا په داس حال کې ده چې د عراق لومړي وزیر 13 ورځ د موصل د پاتو برخو د نیولو لپاره د پوځي عملیاتو د دویم فاز د پیلېدو خبر ورکړ. د امریکایي ځواکونو له هوایي ملاتړ برخمونو عراقي ځواکونو او دولت پلو عملیشو د دغو عملیاتو په لومړي پړاو کې د موصل ختیځه برخه له داعش څخه نیولې ده. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي سټیفن د مستورا روانونه جنوا کې د سوریې د سولې د پلان شو خبرو د بریالیتوب هیله وښوده. هغه ویلي کې دغه پروسه بریالی نشي نو د روسیې او ترکیې په منځګړیتوب رامنځته شوی اوربند هم ډیر دوام نشي کولی. په ورته وخت کې د سوریې د حکومت مخالفو ډلو د جنوا ناستې ته بشپړه ژمنتیا ښودلې خو ټینګار کړی چې دغه خبرې باید په سوله ییزه توګه د وخت لیک ته زمینه برابره کړي. ګران لیدونکو د دې سات خبرنا پای ته ورسېدل. ملکیا مومننه تاسو ته خواهش کوم.